وقار بھائی مونږ سره خپل کمل سیټ راغله په 4 پیس کې وقار بھائی د وادونو سیزن نه روانه د غریب خلکو لپاره دی وقار بھائی 5 سال به وقار بھائی وارنټي وي چې بوره وکړو رنگ پرېخ دو سم سره له وقار بھائی واپس کیږي بدلی کې خپل پیمنٹ ته ملاويږي وقار بھائی او ډیلیوري زمون آل پاکستان ته وقار بھائی صحیح ده کمل سیټ هم خپل دی شیزم خپل دی وقار بھائی چې سم سبق راتله ما ته کال کا صرف واپس کیږي بدلی کې دامه سره جبر وقار بھائی کمل له وقار بھائی 4 پیس کې مکمل مشتمل له وقار بھائی کمل سیټ له وقار بھائی دغه وقار بھائی تقریبا 15 کلر پکې راځي وقار بھائی 15 کلر د دې کې راځي قیمت 99 د دې قیمت د وقار بھائی 17000 روپے دکانداران کوي کنه تاسو د وقار بھائی صرف غریب خلکو لپاره ملایو کې پکیش به وقار به په 12500 روپے 12500 مکمل د واده سیټ وقار به 5 سال وارنټي والا کمبل سیټ وقار به زبردست کوله کمبل سیټ او کوله شیز وقار به صحیح ده دغه وقار به تقریبا 6 کلر راځي د سه کمبل هم د وسره ویډیو غټي کې وقار به کا تاسو مزه بس مخزي مخزي کلر به کوو دا کلر هم دی کې دا کولاو ما دا کلر هم پدې کې دا کولاو ما ډیر زبردست نه یو تاسو واتس اپ نمبر سره زمونږ د واتس اپ نمبر دی وقار به زمونږ د واتس اپ نمبر دی 304-099-614 ڈیلیوری زمان آل پاکستان تک کیگو ایڈریس زمان کارخانو مارکیٹ پشاور بلال کوریا کمل ہاؤس دا کلر ڈیر زبردست ہے بالکل کلر ہے نیو یونیک کلر ہے وقار واقعی زبردست ہے اوکے